کجور شمار په نړۍ کې تر ټولو نه پخوانیو میوو کې ده. کجور د خپل ذائقه او طاقت په وجه یو خاص شهرت لري. په بلوچستان کې مکران، سند کې خیرپور، پنجاب کې جنگ او په خیبر پختونخوا کې ډیر اسماعیل خان د کجورو باغونو لپاره مشهور دی. او په خصوصي توګه ډیر اسماعیل خان پنیالا او ډکی سیما کجورو لپاره یو نوم لري. ډکی کې د چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری لخوا د کجورو یو ورځنی نمایش ترسره شو چې پکې د سیمې باغوانانو 15 قسمونه د خلکو لپاره په نمایش کې او خودي وو. د نمایش په هکله باغوانانو خبر نیوز ته وویل، یہ ڈھکی قسم جو ہے یہ ورلڈ نمبر ون ہے سائز کے لحاظ سے، ذائقے کے لحاظ سے. ڈی اے خان میں نمائش ہوئی تھی، پورے ورلڈ لیول پہ یہ نمبر ون ہے، لیکن اس کی کوئی سرکاری سرپرستی نہیں ہے. اس کی پیکنگ کے لیے یہ جگہ آپ نے دیکھی ہے، مطلب ایسے اوپن پڑا ہوا ہے. اگر یہ پروسیسنگ یونٹ لگ جائے تو یہ ایکسپورٹ کوانٹیٹی ہے، ایکسپورٹ کوالٹی ہے اور پوری دنیا میں نمبر ون ہے. یہ چھوارا ہمارا ہے، انڈیا جاتا ہے، انڈیا والے آگے بیچتے ہیں، دوسرے ملکوں کو ایکسپورٹ کرتے ہیں، وہ دگنا کماتے ہیں. یہ حکومت کچھ سوچے نا ہمارے لیے، جو ایکسپورٹر ہیں وہ سوچے، ہم تو چھوٹے چھوٹے زمیندار، ہم کیا کر سکتے ہیں سر؟ کوئی پلان نہیں ہے یہاں پہ. یہ بادل ہوتے ہیں، لاکھوں کا نقصان یہ سامنے ہمارا، یہ پڑا ہے مال. آپ خود جا کر دیکھ لیں کہ یہ 4-5 لاکھ کا نقصان ایک ہی بارش پہ یہ ہو گیا ہے. یہاں پہ منڈی ہو جائے، میں نے ابھی ان کو کہا ہے کہ ایک منڈی دے دو یہاں پہ. ایک ہمارا وفد جو ہے نا، یہ 10-15 بندے جتنے لے جا سکتے ہو ہمارے انڈیا لے جاؤ. انڈیا والے لوگوں کو یہ سکھر والوں نے کہا ہے کہ یہ جو ہے نا اغوا کر لیتے ہیں، یہاں پہ مطلب کچھ نہیں ہے، وہ ڈر سے ادھر نہیں آتے. بلخوا باغوانان گلہ لری چھ حکومت د دوی سرا ہس قسم رستہ نہ کبھی، او ہر یو باغوان پلکن روپے تاوان سرا مخشی. د گجورو باغوانانو تو ورپے خو سنزو پہ حقلا د خیبر پختونخوا چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری مشر حاجی زبیر علی صدا اویل، او ستا سو پا وساطت سر دا زدیو تا ویلم قرم دا دیزی چې څومره زمیدار برادری دا او د دې چې کم نمائندگان دي، مونږ ورته ان شاء الله تعالی ډیټ پروسیسنګ یونټ هم په دې کال کې لګو د خیره سره. او چې کم د کول سټوریج دی نو هغه هم ان شاء الله مونږ هم په دې خپل میټینګ کې را وړاندې کوو، او دا به د دې سیمې او د خیتې د ترقی د خوشحالۍ لپاره د ډیټ پروسیسنګ یونټ مونږ د خپل غریب ورونو ته هم په دې کې لګو ان شاء الله تعالی. د دې یو هغه شانتي ویژن او هغه شانتي یو رسائی نو څنګه چې تاسو ویل بین الاقوامي ملکونو ته، بس دیو دلته زمونږ په پاکستان کې یو مارکیټ ته سکر اغه ته محتاج دي. اغه باندې نظر دی که اغه نه خلک راغل، سرمایداران راغل، سی ته واغسل که پروډکټ، سی ته واغس کجوري، ته واغستا نو د دیو به آمدن راشي. کنی نو د دیو غریبانو اکثر کجوري ضایع شي، خراب شي. د دیو مونږ ان شاء الله ډیر زر یو ډیلیګیشن انڈیا ته به بوزو، چونکه دا کجوره او چواره په انڈیا کې د دې ډیر زیات استعمال دی، او انډین راځي ډایرکټ د سکر نالی او مکه پروډکټ د دی وی. نو موږ به دیو دواړه سیخ کو، سیده به کو، یو بل سره به ان شاء الله متعارف کو. پن که حکومت له لوري چرته د ډکی کلی سرپرستی وشي، نو ډکی د کجورو لپاره پاکستان کې یو غټه منډي ثابت کېدلی شي. د دې زمیندارانو وینا تر مخه چې دې ته سالانه د دې د کجورو تحفظ نشټوالي لواجې په لکونو نقصان ورکیږي، او بل چې کوم لویا خبره دی، د دې ډکی کجورې د دې هیڅ قسم نمایش هم نه کیږي. کچرته د دې کجورو په انټرنیشنل لیول باندې نمایش وکړی شي، نو باید چې د دې زمیندارانو او په ملکی سطح باندې د ملک معیشت لپاره هم دغه د کجورو کاروبار ګټور ثابت کېدی شي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم محسود، خیبر نیوز، ڈکی، ڈیرہ اسماعیل خان.